حالات کې دی هر څنګه خو همت کوي دی ګیادی حالات کې دی هر څنګه خو همت کوي دی ګیادی او یاران مې د پښتو ژبې خدمت کوي دی ګیادی مننه حالات کې دی هر څنګه خو همت کوي دی ګیادی او یاران مې د پښتو ژبې خدمت کوي دی ګیادی او یو غزل با ملګرو سره شریکوم چې د لار نه لګېدو ماته د بر نه لګېدو د لار نه لګېدو ماته د بر نه لګېدو په خوی د پښتنو چې برابر نه لګېدو د لار نه لګېدو ماته د بر نه لګېدو په خوی د پښتنو چې برابر نه لګېدو او نه دغه کس په حق او نه زومه کمزوري وطن کاکا جی نه دغه کس په حق او نه زومه کمزوري بس غلی شوم په دې چې زما شر نه لګېدو نه دغه کس په حق او نه زومه کمزوري بس غلی شوم په دې چې زما شر نه لګېدو ملنګ صاحب همدغه کس عمدا سړی چې څو پورې په خپله خېټه موړو عمدا سړی چې څو پورې په خپله خېټه موړو د ده به په هیچا باندې نظر نه عمدا سړی چې څو پورې په خپله خېټه موړو د ده به په هیچا باندې نظر نه لګېدو او زید ته به شعر ډالی کړم چې بیګا مې در پسې د هر نیټورک نه ټرای کول او سوج او جانانه ستا نمبر نه لګېدو او شعر دی چې هغې سړي په پوچ کې جرنی لیکړه ده ترلاسا د چا په نشانه باندې چې خر نه لګېدو هغې سړي په پوچ کې جرنی لیکړه ده ترلاسا د چا په نشانه باندې چې خر نه لګېدو دیدن چې د اشنا په کې نه کې د خاکساره هغه خو به بیخي په ما اختر نه لګېدو ټول یو جهان بدل